السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بی راوت یو نن لږ د وخت راغلی ما د خپل کلي غره ته. ډېر ښایسته موسم دی، ډېر ښکلی ماحول دی. نو ملګرو ته دې پته وي مې راشه چې نن ورسره دا یخې هواګانې، خو مونږ خو د هواګانو نه مزه واخیسته، خو تاسو ته به یې صرف وښیو. تاسو به ترې داسې خوند واخلی او ټپې درته کوم یو څو ډېر په سور باندې، لکه نن په خپل سور باندې چې کوم هغه د زړه لچکي اق یې دپاره که نه اسراره، نو اسرار له بلنه ورکومه. راغلي یو به دا علاقه د ماشاءالله دې ته هریان کوټ وایي. دا زموږ د کلي غر دی. په دې غر باندې پروګرامونو راته نیم پته چې د شپې په دې لار باندې راخیږو، دې غرونو ته راوړو، دې خوا کلی نه ښکاري، خیر پناه دی. او دا د هریان کوټ پیروشا ګړی دغه علاقه ده. ټپې درته کوم اسراره چې خدایه تل لس کاله شپه کړې، وسوای مکړې جانان بل وطن ته ځینا، او مسافرو خوړلې یاره یې لږ رانږدې شه چې تڼۍ دې وتړمه، او یې د لیونۍ د کور چیناره، او یې سوری د دروند که زما یار درته کینینا، او په غم د زه ګنډلی ګرځمه، او یې په خوشبویو د چمګاونډ مزې کوینا، او یې د څلورم چت غزار شي نو ګرانه، او یې زه دې په کلي کې خپه پرېښودی یمه، او یې د ملکنډ نه یې غزار کوې، چې په پردی یارۍ کې څوک ګوتې وښینا، او یې د تورو غرونو مې پناه کړه، او یې جینۍ لالا لالا کوي حیران یې کړمه، او یې تر مرګلې در سره ځمه، او یې نور د پاخوال عمل شه مسافره، او یې کاڼې راواخله سرته کېږده، او یې مسافري ده پکې نشته بالښتونه، ای زما د زړه د ځانه تور کوم، الله دې تا په شرګاه او شرموینه، او یې د چمګاونډ په دیوالونو زار شمه، او یې نوم ته د یار مې بې وفا لیکلي دینه، چې بې وفا شولې جانانه، او یې مخ ته کتل دې راله خوند نه راکوینه، او یې زما د زړه قراره راشه، ډېر کړی دلی یمه بس که په خلاشه، هو زما د زړه قراره راشه، او یې څانګې را ټیټه شه خوله راکا راکا، او یې قدر اوچت شومه راماته به دې کمه، او یې په زړه مې تور خامار لګیا دی، او یې د خوشحالۍ غوښې تې خوري د غم پرېږدینا، او یې ماښامې د خیرې مکړه ګرانه، او یې پنځه وختونه یو ځای کېږي مړه به شمه، هغه چې لار مې ورته ښولې، هغه سړی مې اوس په لاره نه پرېږدینا،
او یمینه کول آسان کار نه دی او نه دی کنه نه دی ما په خپل سر ورپسې لوبې کړې دي نه خدای دې په کور ورته زړه کا او چې د بابا بابا د سره شي ارمانونه او یې په څوارلسم کې څوارلس کاله او یې د یو جینۍ د لاسه زه پیل شوی یمه او کله چې ته تله مخې له راغله او یې په سپینو ګوتو یې د تور غمي خافونه اوس جنکو چلونه زده کړل نو او یې چې پیروزه غمي په ګوتو ګرځوینه په سپینو ګوتو تور غمې دی او دا به مې زر د ژوندانه نه وباسینه او یې زه یې کاڼې راواخله سر ته کېږده او یې مسافري ده پکې نشته والختونه او ته ملیشیا ته رانه لاړې او زه دې په کلي کې خفه پرېښودی یمه یې د بېلجیم په خاوره ورکه او یې په زړګي کلکه یاره مړه در پسې شومه ترکي ته مزه لیونې شې او یې په لاره لاره به دې څوک اوپړ کوي نه او یې د سعودي عرب په خاوره پروت دی یو سړی دی که نه د سعودي عرب په خاوره پروت دی یو سړی دی که نه زه دا منم چې زمونږ یار د چا بچی دی که نه د سعودي عرب په خاوره پروت دی یو سړی دی که نه ډېره مهرباني ملګرو سلامونه م راغلل دا زموږ د کلي علاقې یخ الی خدای اوس په ښکته پرېوتی وي هغه ځای به مې ځای وي اسراره دا چې کوم دی دا لار ده دغه راغلی ده او دغه چې کوم ښکار دی دغه زموږ کلی دی غرونه دي ټول ګټې دي ونې دي خو مینه ده مینه ده پکې غرونو کې اکثر زما یو شعر دی چې نفرتونه په ښارونو کې پراته دي ښایستونه ټول په غرونو کې پراته دي چېرته یو نیم پکې وایي نو زړه مو خوشي ښکلي ټول په کالجونو کې پراته دي نو ماشاءالله چې دا چې کوم دی زمونږ دغه څه دا بوتکې نو به یې ګپ شپ مو لږه او خفه نه شئ دلته ما خامې شو الله م روغ لره او د ژوند نه خوندونه اخلی مزې کوئ ډېره مهرباني او بس سلام منظور کړئ الله په امان د طاهر خان منتګنه نه ده کم ځینه د موبایل نیسي مسراره د یو ځینه هم توله نه راځي دا هغه ځان ته م ګاډی غړدولی دی او بس دې خوا ترې غر ته راختلي یو او دا علاقه ده بهی دې ته وګورئ ټیک ده ټاور نه مې